وي نو تخنیږي خو حاجي صاحب، چې زړه د رښتیانو وي نو تخنیږي خو حاجي صاحب، زمونږ هم سندرې ته زړه کیږي خو حاجي صاحب، چې زړه د رښتیانو وي نو تخنیږي خو حاجي صاحب، زمونږ هم سندرې ته زړه کیږي خو حاجي صاحب، زما ورپسې هم غړۍ د لوی شومره اوږده شوه، زما ورپسې هم غړۍ د لوی شومره اوږده شوه، دا هم راپسې سمه راماتیږي خو حاجي صاحب، زما ورپسې هم غړۍ د لوی شومره اوږده شوه، دا هم راپسې سمه راماتیږي خو حاجي صاحب. موږ سره آخري 2 میلمانه شاعران پاتې دي، د ټول پښتونخوا نامتو شاعران دي، هغه به اورو په شریکه باندې خوندونه به ترې اخلو. صرف د واورئ پښتو ادبي ټولنې موجوده صدر سمیع الله سهر صاحب ته د هغوی په دغه شعرونو باندې بلنه ورکومه چې سر او مال مزار لتا هم غوښې د زړګي پکې، دومره بېروزګاره نه یم کیږي ستا بنګړي پکې، جنګه تاواني دې کړم ښه زخمي زخمي دې کړم، څه بلا مې وبایلل ښه د کار سړي پکې. بلنه ورکوم سمیع الله سهر صاحب ته چې راشي خپل کلام را سره شریک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د غزل یو څو شعرونه عرض دي چې زما د محبت د وجود سلې ورانوي، زما د محبت د وجود سلې ورانوي، او ستم مې د جنون د جهان کلې ورانوي، زما د محبت د وجود سلې ورانوي، ستم مې د جنون د جهان کلې ورانوي، او دا څومره سرزوري د څوک مې نه پرېږدي اختیار ته، دا څومره سرزوري د څوک مې نه پرېږدي اختیار ته، د عشق په نوم غزل مې غلې ورانوي. او دا شعر پکې اسرار صوفي صاحب ته ډالۍ دی چې هغه دې واړه ټول په جړا سر شي سر دې وخوري، هغه دې واړه ټول په جړا سر شي سر دې وخوري، چې څوک مې د جانان د نوم نه ښکلې ورانوي، هغه دې واړه ټول په جړا سر شي سر دې وخوري، چې څوک مې د جانان د نوم نه ښکلې ورانوي. یو نظم د څه شریکومه لنډی نظم دی چې څه عجیبه غونته کې درد و یو لوګی راوښود، د زړه د تله مې یو سوی اسویلی راوښود، څه عجیبه غونته کې درد و یو لوګی راوښود، د زړه د تله مې یو سوی اسویلی راوښود، څه عجیبه غونتې منظر و واویلا جوړه شو، د درد او غم نه ډکه بل شانتې فضا جوړه شوه، امید مې مات شو ارمانونو نه مې اور جوړ شو، دننه په زړه کې مې سبل شانتې کې شور جوړ شو، زما غوږونو ته یو سوړ غوندې خبر راغی، او لکه د غشي په شان سم مې په ځیګر راغی، زما غوږونو ته یو سوړ غوندې خبر راغی، او لکه د غشي په شان سم مې په ځیګر راغی، وایي اغیار به خاندي اوس مدام به خوشحالیانې کوي، او پښتون به ویر کوي همیش به جړاګانې کوي، د ظلم راج د محبت به اقتدار نه کوي، او اوس په پښتون نورې ټپې د لالازار نه کوي، ما ویل نه د داسې تل په وطن ننګ به کوي، ما ویل نه د داسې تل په وطن ننګ به کوي، او څوک چې مې بد ګوري وطن ته ورسه جنګ به کوي، په ننګ ناموس باندې مضبوط صفا ځیګر ګرځوي، پښتون لا اوس هم د غیرت شمله په سر ګرځوي، په ننګ ناموس باندې مضبوط صفا ځیګر ګرځوي، او پښتون لا اوس هم د غیرت شمله په سر ګرځوي، د بو بلا په ځای پې تل خپل او پردي اروي، د بو بلا په ځای پې تل خپل او پردي اروي، اغیار لا اوس هم د پښتون په نوم بچي اروي، اغیار لا اوس هم د پښتون په نوم بچي اروي. ډېره مننه مهرباني.